د یو تجزیه کار دا وینا ده چې عمران خان د فاینایټ په ځای باندې انفینیټ گیم لا ترجیح ورکوي. عمران خان په ذات کې یو څو خوبۍ دي چې دی د نورو خلکو نه ممتاز کوي. په هغې کې لومړۍ خوبي دا ده چې دی چرې هم خپل هار نه مني او کم کار ته چې دی لاندې وځي هغه خپل انجام ته رسوي. د دې مثال د شوکت خانم هسپتال قائمول دي، د ورلډ کپ ګټل دي، د میاوالی نمل یونیورسٹی جوړول دي او د پی ٹی آئی پارٹی جوړول دي. تجزیه کار دا وایي چې د دویم خوبی دا ده چې دی پر امید کس دی. د عمران خان د زندګۍ نه دا ثابتیږي چې د ده په ډکشنری کې د ناامیدۍ لفظ نشته. عمران خان چې په کوم حیثیت باندې کار کړی دی، دی مونږ ته یو پر امید کس په نظر باندې راځي. د عمران خان درېیم خوبی دا ده چې دی یو بهترین مقرر دی. د ده په تقریر کې ډېر غټ بلاغت او اثر دی. د ده تقریر هر یو کړی کې به تاسو ته جذبه، ولوله او وعده په نظر راځي. د ده تقریر داسې انداز دی چې تاسو ته به د ده د تقریر هره فکره رښتیا او هر لفظ به تاسو ته ذهن او زړه ته نږدې لګي. عمران خان څلورمه خوبی دا ده چې دی په خپل ذات کې انجمن دی. د ده د جذبې دا تاثیر دی چې دی یوازې په میدان کې په خپله توره جنګیږي. دی که یوازې هم په میدان کې وي نو دی هغه میدان یوازې پته کی. عمران خان د ذات تجزیه کوونکي دا وایي که ده سره ټیم هر قسمه وي خو دی ورته په ډرایونګ سیټ باندې ناست دی. خان د ډے ون نه د کرایسس شکار دی، لیکن دی په زمری ناست دی او د همت لمنه یې نیسلې ده. عمران خان سره یو آئینه ده چې دی همیش دپاره هغه آئینه په خپل لاس کې ساتي. په هغې کې یو څو کریکټرز دي چې هغه وقتاً په وقتاً د خلکو ته ایکسپلین کوي. د 31 مارچ په تقریر کې دغه آئینه مونږ ته په نظر راځي. د ډے ون نه عمران خان په مختلفو زمرو باندې سورلی کوي، خو د دغې زمرو دا واګې دی ډېر ټایټ ساتي او دا زمری ځان ته نه سموي. په دې زمرو کې یو زمری د بیروزګارۍ، دویم زمری د مهنګایۍ، دریم زمری د پور اکنامک سیستم دی. په دې کې یو زمری د عدم اعتماد هم دی. اوس په دا پته لګي چې عمران خان به دا زمری کابو کی او که نه. تجزیه کار دا وایي چې دی به دا زمری هم کابو کی او که چرې واګې دی سست پاتې شو. نو چې بل کوم حکومت راځي د هغې زندګي به ډېره اسانه نه وي.